زمارون در رمضان په مناسبت باندې حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ فرمایو چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د شعبان په اخیری روز باندې مونږ ته دا تقریر او دا خطبه فرمایلی وه. وی اے خلق قد ازل لکم شهر عظیم پتاسو یو ډیره لویه میاشت رااله، او دا میاشت شهر مبارک د برکت میاشت د ډیر لوی خیر، فیه لیله خیر من الف شهر، دی کې یو شپه ده چې هغه د زرو میاشتو د عبادت نه بهتره ده، او د هغې بیان به انشاءالله یو جمعه کې رمضان کې درته وکړم. بیا پکې ده چې فرض الله صیامه، د دې روجې الله فرض کړی دی، وجعل قیام لیله تطوعا، او د شپې عبادت زیاتی مقرر کړی دی نفل. او بیا دو چې فمن تطوع فیه بخسته کان کمن ادا سبعین فریضه، چې چا دی کې نفل وکړ نو ثواب یې دا یو فرض دی، وهو شهر الصبر وفيما سواه، ومن ادا فيه فريضه كان كما ادا فريض 70 فريضه، که چا فرض وکړ نو ثواب یې یو پاو یاد دی. دې پورې به تاسو ته خبره کړې وا، او د تراو وغیرہ تفصیل مم درته بیان کړې. اوس وی وهو شبر الصبر، شو شهر الصبر، دا میاشت دا د صبر میاشت ده. صبر ډېرې معنا لري. د صبر خپله معنا په عربی کې بندول او بندېدلو ته ویل کېږي. د صبر ته چې دا مونږ پښتو کې په یو تکلیف سړي باندې راشي او مونږ وایو صبر وکا، د هغې معنا دا ده چې ځان د فریاد نه او د چغو نه بند کا. علماء ظاهری درې معنی ملا لقاري صاحب لیکلي دي، او بعض علما اوه قسمونه جوړی، زه به هغه درې ووایم. یو صبر عند الشدائد والمصائب والآفات، د مصیبتونو تکلیفونو په وخت کې صبر کول، لکه چا باندې غم راشي وي صبر یو دا شو. دویم دی الصبر علی الطاعات، پنیکو صبر ځان بندول، پنیکو ځان ټینګول. ټینګول معنا مې دته وکړه چې نیکی بکې. او یو الصبر عن المعاصی والخطایا والذنوب، د گناهونو او د وړو غټو هر قسمه گناهونو نه ځان بندول. او جهاد کې چې کله صبر راشي نو استقامت ته وایي، ام ځان بند کا، تخت بنا، رستو کېږي بنا. واصبروا لفظ ورابطوا، استقامت نسی ځان کلک کې بند کې تخت بنا. اوس دلته ټولې معنی کېږي. شهر الصبر یو خدا کې د خواهشاتو نه ځان بند کې، دروازې د پېشمنۍ نه تر ماښامه پورې خواهشاتو نه ځان مکمل بند، د خوراک نه ځان بند کې، د سکاک نه ځان بند کې، او د انساني د تقاضا د خواهشاتو نه ځان منې کې بند بکې، د استقامت براول ځان بکلک کې چې دې تر تا توجه را نشي دا یو شو. بل په عبادت بم صبر وکې، هغه دویمه معنا هم دلته چلیږي. دا یو لوی عبادت دی، ځان ټینګ کا ورته پښتو کې خلک وایي، ځان کلک کا، دغه د صبر معنا شو، ځان ټینګ کا، ځان کلک کا. د عبادت د پېشمنۍ نه اور اسو تر ما خام پوری میس کڑا دوار نہ کی اسے نہ چی شیطان دے دوکا کی اصل خانے تن نہ او دلام بے ورا شمن سو خوشتا نہ او بابا پکے واما نو بابا وے خو اللہ خوشتا کر انسان نشتا خو رب العالمین نشتا یا کوٹا کے دن نہ اس سو کم نشتا راش سے خوراک بو کم او خلق تبیم زمار ہو جدا خلق نہ خطر ہو جا خلق لنے کسے اللہ لنے سے نو الله خوشتا الله خدا نه خبريږي. ډېر لوی جرم دی چې قصدن څوک روژه ماته کی، ډېر لوی جرم. یو خو به دغه روژه نیسي چې دا کمی ماته کړه، او بل به شپېته روژې ورپسې نورې نیسي ورسره، یو شان به نیسي چې تا ولې دا دومره لوی جرم، او بیا به مو سره الله ته توبه وباسي، بیا هم ډېر لوی ګناهګار دی. نو شهر الصبر د خواهشاتو نه بم ځان بند کې وا، او په دې روژه به استقامتو کې ځان به ټینګ کې، که ته ګم شې نو ځان ورسوا، که وګم شې نو ځان ورسوا، ځان کلک کا، ځان ټینګ کا تر نور پریوتو پورې. او درېمه خبره به موکم د صبر، صبر عند الشدائد شهر الصبر، که چرته څه تکلیف جنگ جګړه جوړه شوه
رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي کہ یو سڑی در سر جہالت کی او یو سڑی در سر جگڑ کی نتوتو چی انی صائم در وجدان ہر قسم تکلیف مصیبت راضی زان دا فریاد نہ زان دا جنگ نہ زان دا جگڑ نہ مت بن کا مو ہے وے دمار ہو جدا ار سمر جہالت کے در سر سو کئی نو منڈے مو آ بعد خلق کوئی کہنا یہ پپلان کی روجہ لگے دلے مالے کا روجہ پچا نہ لگی روجہ سے ہی پچا ہو لگیا روجہ ہو لگیا نا وہ گیشوے مانا نو داخل تا چھ خپل زمیداری کہہ رہا دے نزیات ہو گئے کہے گئے او دا دے نزیات لگے کہے گئے او چھ ناجوڑا شی بیا بسکے او چھ پسفر شی بیا بسکے اسے خلقو بانے جو لکڑی دا خواہش تابیشی بھی روجہ پہ لگے دلے دا روجہ پچا نہ لگی روجہ چالا زور نہ ورکی روجہ نفس لزور ورکی نفس کنٹرول کئی نفس تیزی نہ گناہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جس سرکش شیطانانو تڑلی شی پر روجہ کیا جس سمرہ سرکش شیطانانوی بلکہ سرکش پیریانم یو حدیث کی راغلی دی اغم اتڑلی شی تاسو خیال دے نور کل در روجہ پر نسبت گناہ کم شی دخل کو عبادت دیت شی دروجے پمیاش کی نسبتاً خلق صدقی زیادت ورکی دنور پا نسبت دروجے پمیاش کی خلق زکاةو نا زیادت ورکی دروجو پمیاش کی یو بل سر خلق خیر خیگرد زیادت کی تلاوت دا قرآن شریف زیادت کی گی اور اگر بدقسمت چی او لسمیاش تی جمعات تا مخنی کلی غم جمعات تراشی ولی شیطان تلخلد شوی سر کشر او پیریانم تلد شوی خو نفس خوشتا کنا جال خوشتا یا اولس میاشت خوشتا پا دی وجود کی وقت تیر کردی دی دا غیر سرات خوشتا خوصنا سخا مخا کمشی نو روجہ پچانا لگی دا دروغ دی روجہ سڑی بندی دا گنانا روجہ سڑی شیطان اللہ تڑی نو روجہ در باندی سنگو لگی دلا نو چھ سوکم پا دنیا کس غلطی کئی وی دا پا دا روجہ لگی دور روجہ لشو روجہ نہ تے دے یو کوتا کچت کاؤ دے مازدگر لے را پری دا والا چھ پتاو لگی چھ روجہ پہ لگی دلی دا کنر لگی دلی اخو مست دے مست مستی کئی خلق و تخیی کہ زمان خو روجہ رو زمان دماغ کار نکئی زمان روجہ رو زمان مازغ کار نکئی ترا والا یو بدماش دے مخاما خود رو چھ پتاو لگی چھ دماغ کار کئی کہ نکئی دا خو خدا غریبا دا دے پہ نیک ور دے دا خو گاونڈی غریب دے دے پہ نیک ور دی تیو مضبوط ٹو پکمار سو درو اب دو دری فلقہ مباسے و کنزل میں موتو کی خودش تکر پہ روجہ ہو لے روجہ موجہ نہیں لے گی روجہ سلینا شیطان بن دی دارا دخپل مستی دا مستی پر روجہ کی مستی بنکو وہو شہر صبر اللہ نوکہ دا صبر دے وکو درے قسم میں دا تاوی زان دے بن کو ما خام تا دے روجہ و رسولہ او دا غدری اسی دونو نخورا اسکا خواہشاتو نا دیم زان بن کو او کسوک دا تس قسم تکلیف رسائی او پریشانی پیدا کئی دا جنگ جگل نا رمضان بن کو دا مصیبت نا رمضان بچ کو نو فیدے سدا وصبر شوابه الجنہ دا دے صبر والا روجہ سواب بے دا جنت نبل ششتنا دمرلوی سواب دیتا روجہ ہوئی روجہ دا سے ہوئی تھا سواب جنت شباز رسول اللہ مبارک فرمائی اور یو بالحدیث کی رسول اللہ مبارک فرمائی السوم لی وانا اجزی بھی بی روجہ زماد و بدل و زمان زمان دا طالبان دلتا سوال کہ چہر عبادت دا اللہ نے دا روجہ تخصیص اولے ہوگا دا روجہ تخصیص پدے وجہ ہوگا کہ نور عباداتو کہ دا نخام خواب بندہ خبری حج کے خوندن دیر خبری دقا رنگے دا حج نے علاوہ منس کے خو جمع دا بے جمع منس میں کوئے جمع کوئے دا جمع سواب یو پا اویشتے دان لمنس چکے چی اویشتے اقل او جمع کی دی یو کا برابر رمضان کی گوری دان غرق نکے دا رمضان سواب یا سمرہ شو ورزان لچی یو منس دیو کا یو منس او دا جمع دیو کا نوڑیر لوے فرق دی او یا زان لدہ جمع یو برابر دی او بیا پا رمضان کی یو پا اویا دی سمرہ لوے اجر دیو کا چھو دے لوے سواب دے جمع لخام خاضے او جمع کے شرکت خام خا کوئے نو زمارنو نو گورا خالق دن خبری گی او دق کرنگے چھے زکاة ورکے قبل سو خبر نشی او چالا چھے ورکے اگا خو خبر شو کر کتوا دا زکاة پانا نموے پٹے اڑکی دا زکاة نیا تو کہ انو آگا صدقہ خو معلوم شو کرنے چھے مالے شیرہ کب واحد روجہ اغ عبادت تکی تسوک نخبرے اس سوکتے نخبرے خدا بچیم نخبرے نخبرے
زمون صاحب د هدایت دیار لسکاله کې د هدایت لیکلې دا او رستو بیا پته لګې دلې دا شاګردان وی ویلې چې دیار لسکاله درو جاو او پدې روزه خدو بچیم نو خوا رستو پته لګې دا خدې بوله روټه راوړه او د بوته کې را نو کې به خو د خدې تبې وزا دروازه به بند کړه نو طالب تبې وې شاګرد ترا شاره روټه اخرا نو شاګرد بډوړې خوړا وېزا اوسلال شا نو ابلال نو خدې تبې راشد الوخي او صاحب نو خدې به وې ګیندا دو خوړ او شاګرد به وې چې دار دنه پاتې و مالې خو دې نو چې پروجه تزور نه خبره نه خبرېږي نو الصوم لي خاص زما د پاره د بل اسو کته نه خبره نه خبرېږي او یا بعض علماء چې الصوم لي سمانا دا خاص زبدري دري توجيهات علماء کړی دي خدای وي کافر دي دا و انا اجزي به بدل بزور کو نو چې تی بدل الله وي زور کوم نه نور هم الله ور کوي د دې علماء مولا القاری او صاحب د عین توجيهات کړی دي خو زبره ته مزیدار او کوم ادا چې د نور عبادت او ثواب به الله د فرشتو په لاس ور کوي دي په خپل ور کوي خپل انا اجزی به اللہ ودا او چې الله پخپل ور کوي نو دا الله شان بیا جدا دی نو چاله وشي ور کوم چې دا پلان کې لور کنه لګ به ور کوم او چې پخپل ور کوم بیا له لوی اډل ام جوړ کوم نو معمول شی به نه ور کوم انا اجزی به نو ثواب د دې روزه جنت قسم دې ډیره مبارک میاشتا او د جنت در رسیدو میاشتا چې سړی پکې ځان جنت ته ورسېږي بیا سوئی وهو شهر المواسات دا میاش دا خیر خیر کرے گا جو بل سر خیر خیر کرے گا غریبانان سر مدد پکی ہوکے خیر خیر کرے گا پشمنی ورکے غریبانان اللہ مسکنان اللہ ار چاہتا پا اخبر گھرن کے فقیران و مسکنان معلوم دی زکاة اوباسے پر رمضان کے زکاة کو اصل دا دے چھے کل در باندے کال پورا شنو ورکے با او خیر کہتے رمضان کی ورکے پیش کی مورکے پر رمضان کی نوارے کا ثواب یو پاو یا شو ثواب غیر زیاد دے او دویم دا چی رمضان کی عموماً کارونا بند شی او دے زمانہ کی خود کرونا دا وجہ نبیا کارونا بندی نو غریبانانو تڑیر پریشانے دی نو ہر انسان چی پاغ زکاة فرض دے ورکے دے غریبانانو دا پیش کی ورکے مزدور کار غریب بسی 1500 دیاری دا خدای دی په بیماری نه راولی ک پیرال 1500 دی بخپل بیمار پالی او کدی به خپل بچو لخیټ او مزدوری کوي څه شه دی ګل کار دی یو زر 1200 روپے غریب اخلی دیاری بار دی کله دیاری اولگی کله نه لگی 1500 روپے اخلی اجزانان دی غریبانان دی لور ور پسر دا ودی با ګران کار دی زوی ور پسر دی واده بوله کی ګران کار دی خېټه ور پسر دا او د قرنګ دی خره خزی د مو عبد لونو دا وی خېټه دی غریب پا دغه کی دی نو دی بس کوي خوا دی بس کوي دی ماشومان سره سکی او چې بیماری پراله او ډاکټر للار دی بس کوي نو د مارونو خیر خیر غړي پکې وکي پېشمنی ورکه غریبانان الله ما خامی ورکه غریبانان الله قسم نه زموږ صحابه په خپل ای یو ځل یو مېلم راغی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل دے بسو کور تبوزی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ وے دبے بوز چے کور تے سنگو تا نو بی بی تے وے ام سلیم بی بی وا وے ام سلیم سشتا زیف و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در رسول اللہ مبارک ملمہ میں روز دے دے دا غم ملمہ دے مارا وستا دا حضور پاک ملمہ شاہ باس پدی بسو نا خوشا لے دل نا و توی نور خود نیست خود ما شومان و سلک خوراک ستا وی نوی میسی بیا وی دا ما شومان دیو دکا دو دکا ما شومان و غریبانان و جلل وگیو خو پلو بموگی مشغول لا مشغول کل اغیو دکل ناری و دکل واحو اتباو کدا سی مونگو چه میلما دا دروازی مخ کی تیری گی ولر زی کسی کو نظر گندشاک و دروازی تا دل نلال خو کورار سوی فقیر مسکین کوي خیر راوړی د خدای مو بخا یو خدا سوالګری دي چې هغه کسبی سوالګری دي زنانه نن سبا په دې لارو کوڅو کې ګرځي او په دې رمضان کې بل خصوص خلکو پسې دا موټر شیشې ډبای زنانه وی او تکړه کسانی بالغان رټل بنه کې خدا هغه سوالګری چې دا دوی خپل کسب ګرځول دي مور کوي ا دې په دې خپل کلی کې غریبانو لور رتل بم نہ کہ ام مسائل فلا تنہر او دوی سرا سوال دخ جنہ کو لپیغ دی جنہ کے پا کسو کی گر دی او پا پی خور کی دی سرا مدد کول دا دوی سرا پا گناہ مدد کول او تعاون علی الاسم والعدوان پا گناہ با مدد نکے یرا چرا تا پتاو لگی کدا غا کسبی دا
کسبی دا معنا چې د کارم دغه سوال د سار روزي او زر دوه زر روپۍ ګټي او کور ته وړي او بیا دا دکانداران هم پیپیږي او دا تاجران هم پیپیږي هغې ته پته ده او مسکینان فقیران چې سوال کوي ورکا د خدای نوم یې درته واخې بالکل ورکا غیبی ګټې ما لاړ شه اشکرې وړه والا ورکا غریب دی کجوري والا والا ستا بچی خوري ته پوستکی وړی او د ګاونډي د کور مخکې غورد ظالمه د خدای نه نه یارېږي دا مال خدا له خدای در کړی دی دا تارا الله رشتی شي غلې مور کولی شي قسم دی الله په دې قادر دی چې یو نه واخلي او بل له ور کې دی یو نه والي او بل له ور کې په دې رب العالمین قادر دی ګورې یو سړی سوال وکړ یو غریب سړی او سوال وکړ سوال او سیبه دی خزی څه شی راواغه چې دې سوالګری له ور کې او خاون ورته غوسه شو وینه به ورکې خو ډېره زیاته مینه وه د دې ښځې او د خاون په مینه بالکل به نه ورکې هغه فقیر مسکین بار بار دا خبره کوله چې ما غریبې ما اوږې ما مال راکې زه ولا ور نه کړه هېڅ یې ولا ور نه کړه د دواړو مینه وه ډېر محبت یې وکړې څه اوږده ده خو بل اختصار اخره کې د دې ښځې خاون دواړو یو بل سره روانه راغله کروانه رااله دې سړی دې خځې له طلاق ورکړ ډېر زیات مالدار او دا خاوند دی پوره مالدار او فقیر چغه والا او د ور نکړه زاو رکشا څنډا ځان لګټه کنه ما څه څه وی ویرټ خځه غریبه د خاوند مخ کې بیا غل نشي کړ د دواړو مینس کې اختلاف راغې دا قصه وګړه د خدای مختصر وی دې سړی دې خپل خځې له طلاق ورکړ اغا خځه بلبل خاوند دواړو سیدل خاون خو مالدار نو خو خدای پاک دا خزه برکتی غوندې وا دا خاون دی خدای مالدار مالدار که دواړه یو بل سره یو ځای اوسېدل دغه سې لوړی ته ناستو یو سړی آواز وکړه خیر لوړې خدای مو باخا دې سړی دې خزه ته به الله د خدای نوم یې واغښه بشي ولې یو صدا سخی ځاله په منډه سامان واغښت او دې فقیر له یوړه او چې څنګه یوړه غ فقیر لا نو هغه دې خزه را منډه کړې خاوند ته وی اسړیا یو ناشنا خبره مې ولیدل وې څه ناشنا وا وی هغه سوالګر خدا ما غزول خاوند او چې دې ولیدم په جړا شو راته هغه اخو ډېر لوی مالو اخو ډېر لوی دولتو دولتی څه شو امالی څه شو اخو کوڅه کې مونږ ته ولاړ دې سوال کوي ما خو په ډېر زړه خپه شو ډېر ناشنا مې ولیدا خاون ورته وی وی ناشنا را ته زو ما وی او وی ناشنا هغه ده چې ما په ستاسو په کوڅه کې آواز وکړه چې خیر راوړې او دې ظالم وی چې ما ورکه ولا سنډا یې ځان لدې کې هغه خدای فقیر کا غریب کا دې خدای مالدار کا هغه نیک سیرت هغه چې خوخه وا خدای پاک دل نکاله را وستا زمارونو الله پار سي استادر نه کوي ان بطش ربک لشدید دا خدای نیو کړی را سخت دا چې خدای سو کرو نه سي قسم په خدای کې ته سو خلاصو نه شي قسم میرا ته زمانونو دا فقیر غریب تا مسکین تا مخمتا وها ورکا والا سبکه زکات ورکا زکات څه شی دی مړ په سلوی ختم روپے دا په سلو کې دونی به روپے ته نشي ورکول دونی به روپے کدا زکات دم په زکات یو کال یو جمعه کې د تبا یان حکم ان شاء الله العزیز دونی می نشي ورکړو تا ته وی پسلو کې دونی می روپے واه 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 اونی می روپے ستا د بچو او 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 97 روپے سلویخ تو کې یو روپے ورک یو کم سلویخ په خدا بچو لگا وکړه یو نشي ورکول ظالما تا خدای روزی دتا نه غشتي شه بل مرکول شي او داسې من لا کولې شي چې دا روزي به تاسو سره یو در باندې به بند کې نه به خو بیا به سکه ډېر مو د مخ کې زماله چا روټه کړې و ته ډېر کلو نه شو په دې په خبر کې او ما دې دونه قدر کړو چې دا یو مشهور هوټل دی دا غي نه را لخوراک را غوښتې او زما د وجه د علاقې علما م را غوښتې په خبر کې زما د مینې د وجه نه چې کېناستو دلې ټپن کې سر ماهی به عثمان ایر دک مسور دال لاړل نه پکې مال گوا او نه پکې غوړو سپور یا شی دلې هغه ځان ته په پلیټ کې واچو لغه خوړا ما ولې ته مونږ سره په زما را دینه پاره دا هر څه تاسو مخ کې پراتر نه شم کولای چې اوس مې خوړل مال غم دی دا بی غوړوم دی بی مال گیم دی بی مسالیم دی دا قدم اخوار کولی شي الله کنه شي کوي زمارونو داسې باندې کوي
فقیران مسکینان کونډه یتیمانان د دې ستا په مالونو کې حق دی قسم دی چې حق دی ورکې دا خپل حق دی دا زکات د دوی حق دی دا ستا نه دی دا د دوی دی ورکه والا حکومت له ټیکس ورکې او خدای له زکات نه ورکې بل کې ټیکس ورکې په موبایل کې چې کوم پیسې لګې پاګه کې ټیکس ورکې په نت باندې چې کوم شی لګې پاګه کې ټیکس ورکې په ګاډي کې چې روانه موټر وایله ټیکس ورکې په تیلو پیټرولو کې ټیکس ورکې نو خدای له ولې نه ورکې الله له ورکه کړه درکې قسم په خدای یور بالصدقات دنیا کې هم له خدای زیاتې او په آخرت کې خدای زیاتې نو شهر المواسات وی د رسول الله مبارک مېلمه دی به نووي می سي بیانه کې دا بچی دی ودکا ماشومان یې ودکل غریبانان د لوګي دې ته صحابه کدا لوګي نه ودکړل اوس بیا د مېلمه قانون دا دی چې مېلمه سره به تم خوري نو خوراک دومره دی چې ایله یو کس به مړی که خدا خاون و سر خوری نو بیا خو میلمه نه مړیږي او دا هغه زمانه و چې د پردې نه مخکې خبره و خلک به کورونو کې یو بل کره دن نه په اجازت لرل نو دا خاون دې ښځې ته پټوي او کار وکړه که موږ ورسره نه خورو خو دا میلمه به وایي چې دوی ولې نه خوري که موږ خورو شی کم دی او دا میلمه د رسول الله مبارک دی پوره مړول غواړي واه واه نو یې داسې وکړه روډه کې دی نو ته به پاسې دا ډیوې لا او ته به دا ډیوه د پسه طریقه مړه کې نو دی به موړ کو پتیا رکی امنګ به گزاره وکړو نو چې روډه کې خو دا نو در پاسې دورې کې ډیوی دا رڼا غلې دا نو پلاک پلاک نو ډیوی له پوکي ورکو نو خو دا ډیوه بل کا کنه وی نه بلیږي نه بلیږي نو دا تیارې جوړ کړه نو میلوې موړ کو په خپل به اسې پلیټ لا ګوتې وړې اسې به ګوتې وړې چې میلمه خپه نشي او ټوله روډه په میلمه خپلا میلمه ماشوم خو نه غو خيارو سال چلاغي رسول الله مبارک ته الوه ودا الله رسول بچی نارو دکل او ډیبلی وېم لکلا زه مول کړم په خپل خېټه راون غسته او نارو د شو نو الله قران شریف کې آیت نازل کړ صحابه اوږد حدیث مختصر ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه صحابه غ خلق دې خپل نارو اوګی دي نو په خپل گزاره کوي خو بل الله ور کوي دا صفت پیدا کې پیدا شکر دی مون خواغه سینه مون سره خوشی دون ډیر دی نو چې پکوړې په خې 15 شپک د کسانې نو شل په خې کا چې شل په خې نو ډیر سلوي په خې کا نو یو یو دانه تو خو گاونډیانو لا مور کا د دې غریبانو د گاونډیانو د بچو بم پکوړو تړ کېږي هم د خدای بندگان دي کنه دا غریبم سی خکی تړ کېږي هم د خدای بندگان دي کنه دا غریبم غړو تړ کېږي هم د خدای بندگان دي کنه دا غریبم رجو تړ کېږي غریب د خدای بندگان دي دا غریب غوخه تړ کېږي نو تا ته لس پرات دي نو لسو کې شي نه ها کا تا ته پینځه قسمه شي پروت نو سلور قسمه اخرى تا ته دوه قسمه شي پروت نو خیر دي د دوالو قسمه لګ لګ دي خپل گاوندې لا ورکا او د الله په نومه ورکا الله ویني دا الله نه غیرتی ذات بل نشته دي اوس بدتا ویما شهر المواسات جنگ غزوه یرموک کې یو صحابی فرمایي وی استخمان پراتری وی زما د ترز ویو نو وی ډیر زیات تګیو نو چې دا ما مشته وبو ډکه د تر غزوی له میراون او به وغفتي غریب زن کدن وخت دی زن کدن نو یې خوا کې وسره بل زخمی پروت هغه دی او بو تدا سے فریاد شانته وکتل نو ما تر هغه تر زوی وی چې اشاره وکړه خبرې نشي کولې چې دلا ورکا وی چې هغه لمه وبې وړه هغه سره خوا کې بل زخمی پروت هغه او بو تر په شاو خو قتل د زن کدن د تن نه نه مل له وسایت نو هغه زخمی ما ته وی غلا یو سا وی چې هغه لمه یو هغه سره خوا کې بل زخمی هغه داسې او بو ته په شاو خو قتل هغه اشاره وکړه چې ما پرې د دل یو سا وی چې هغه لمه یو هغه نه ساختلې و نو واپس مې غدریم لراولې دا غنم ساته تلې و نو واپس مې دویم لراولې دا غنم ساته تلې و نو واپس مې رترز وی لراولې دا غنم ساته تلې زن کدن وخت کې قرباني ورکې ما پرېدا خدای بل الله ورکا دا د صحابه وجود دی الله چې ما ته وی امنو کما امن الناس صحابه ولا ایمان پیدا کېدا دا د ایمان متعلقات هم په ایمان کې داخلي دا د ایمان متعلقات دي دي ته شعب الايمان وی لیکيږي دا د ایمان متعلقات دي دا په ایمان کې داخل دي لکه دا کوټه د پکې د نو پکې کوټه کې داخل دا درې پکې داخل شي دا رنگونه پکې داخل شو نو ایمان د متعلقات د ایمان امام بخاري په ډیر زیات بابونه کتاب الايمان کې لګولې دي چې تاسو مهرباني وکړئ په دې ان للایمان امورا د ایمان د لپاره متعلقات دی ایمان بغیر دا غینه
نه مکمل کیږي. نو یو د ایمانیاتو د متعلقاتو نه دا دی چې بل سره خیر ښېګړه وکړه، مواسات وکړه. مواسات او صحابه بس چل کو، هغوی به مواسات نه کو، هغوی به مساوات کو. خیر ښېګړه خدای ته وایي چې لږ شی ورکا، هغوی به وی نه چې زما سدي کې دا غونډه غله وه، هغوی به مساوات کو. مساوات لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. دلتزم علماء لكم نوبل سر خير خير شهر المواسات بشمني رو جماعت ورك غريبانا نلا او بياسوي اس النبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي وهو شهر يزاد رزق المؤمن فيه. فده كده مسلمان رزق زياده ما شاء الله زخنا ما سو كي وي حضور پاک مبارک فرمائي مسلمان رزق زیاتی گی بل دی پیشمنی ورک طالب خدا یو پاو یاد کی دی نم زیات اخلاص سے سمرا زیاتی بل دی رو جماعت ورک داغی یو پاو یا بلکہ داغی نزیات پا خدا پاک دے دا یار ما خو ندی ویلی دا ما خو خلدا ما خو دا رسول اللہ مبارک قوت حدیث تا شروع کرے دے دا مسلمان رزق پا کے زیاتی گی دا غریب هم زیاد شو خلق و سر خیر خیر گڑی وکڑی او چی دی مالدار کم ورک دلب ام خدا پاک زیاد کی. ما هو تاسو ته تیره جمعه ویلو چې رسول الله مبارک درې سیزونو باندې قسم کړی دی. د پیغمبر مبارک خبره به قسم موږ منو، خدا قسم بعضې وخت کې حضور پاک خپلو صحابو ته هم خوړلی دی، نو د تاکید او د مضبوطوالي دپاره خلق قسم خوري. ولې الله رښتونی نه دی سه الله والعصر نه قسمونه نه خوري خدای پاک. ته وایې خدای قسم ولې خوري؟ رسول الله مبارک والذی نفسی بیه دا قسم ولې خوري؟ خپلو صحابو ته وایي. صحابه خو پاغه دونه مضبوط ایمان و چې ټنګېدل ایمان، نو درې سیزونو باندې قسم خوري. او پکې دا دی چې صدقې سره به مال کمیږي نه، صدقې سره مال نه کمیږي. نو شهر المواسات د خیر ښېګړه بیا سوی دا هغه میاشت یزاد رزق المؤمن فيه. اوس بلا واوره ماشاءالله من فطر صائما کان له عتق رقبه ومغفره لذنوبه. روجه دار لچا افطاری ورکړه، روجه دار لچا افطاری ورکړه، دومره ثواب یو شو لکه مرایې چې زیات کړي. مرایان خو نشته اوس یو سړی وي ارمان کوم مرایانو ما به هم د خدای په نوم ازاد کړې. مرایې خو په لس زره هم کېده، په شل زره او په یو لک به هم کېده. کانه کمن اعتق رقبه لکه مرایې چې ازاد کړې. مرایې او بل څه شی دی وفي ومغفره لذنوبه او دا د ګناهونو مغفرت هم شو. عربو کې دا ډېر لوی رواج دی. مازیګر چې څوک رواني په لاره باندې زه په دې خلک ولاړی په دې روډونو باندې او صاحب پیکیج جوړې کړي، پاګه کې ډبل روټه پرته ای، پاګه کې یو مالټم پرته یو سیبم پکې پروت یو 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 پینځه شپږ کجورې پکې و د اوبو بوتل کې پکې. بس دا څلور پینځه سیزونه یو ځای کړي او ډبی کې بند کړي او چیغې به راته وي لاس به راته خوځی دا لاس به خوځی. نو ګاډی ودرېږي نو که ګاډی کې سور لس ورلی وي نو سور لس ولی ورکي څومره لوی ثواب یې وګټي. او زه په دې بیا چې ماښام ته پینځه شپږ منټه ای نو زه په دې په دې هوټلو کې او په دې لارو کوڅو کې خلکو د خپلو دوکانونو نه مخکې درسخان غوړولي نو ورشه خدای پرې څونه اباده کړې، څونه پرې خدای اباده کړې. نو موږ دا شی نه کوو، دا شی په کار دی ها کې یو چاله افطاری ورکړه رو جماعت یې ورکړه داسې شو لکه چې مرایې آزاد کړي وي او دویم ګناهونه به الله مات کړي. نو صحابه وی قیل یا رسول الله لیس کلنا نجد ما یفطر الصائم. هر چا سره خو دومره شی نه چې چاله رو جماعت یې ورکړه. بعضې خو پکې غریبانه دي، اوس یو غریب وي چې دا ثواب ګټل غواړم نو هغه سره خو څه نشته. نو رسول الله مبارک فرمایي يعطي الله هذا الصواب لمن فطر صائبا على مسقط لبن او تمرة او شربة ماء. ودا ثواب دا اغا چاب کیگی چا چالی یو گوٹ پی ورکی، چالی یو گوٹو بورکی، چالی یو کجور ورکی. خبر ایدر تا سان اکلا دا نچی مولے کا یو کجور دی مورکلا، یو کجور رو جماعتی لا یو گوٹو بدی مورکلی، یو گوٹ پی دی مورکلی، یو گوٹ پی. نو دا ثواب دیو کٹ گناہ دی ماف شوا او زیاد دمرا ثواب دیو شلو کچم رئی دے در دمارونو چوستا یو گوٹے کجوری واغشتے لکه پسو په 200 کیلو دی، په 200 کیلو. نو چې 200 باندې د کیلو واغښت نو په هغې باندې 500 کسان رو جماعت ای. نو چې په 200 باندې تا تا د 500 کسانو لکه 500 مرایان چې دې داد کړي د خدای بنده
او پنځوس ځله به د خدای د ګناه نه معاف کړي. ایرونو سترګې مه پټوو دلته کې په دې ویښ شی د رسول الله مبارک په دې حدیث عمل وکړي. احادیث مقصد عمل کول دي چې موږ د پیغمبر مبارک په حدیث عمل وکړو. ومن اشبع صائما واه او که چا مول کا روجه دار سمع مول کا ثواب سمر دی کان له مغفرۃ لذنوبه وسقاه الله من حوض شربۃ لا يدنو حتى يدخل الجنه وكان له مثل اجره من غير ان ينقص من اجره شيئا وهو بل سوي وی که چا سړی مول کا مول پورے مول کا او برو جماعت ولا ور کو روڑے مولا ور کلا اللہ بے گناہ مو بخیو دا حوض کوثر کو بولا خدای پاک ور ادا غی نہ پتن د نشتا جنت ذکر کا خو جنت خو بیا تن داڑو خد تن دی سیزن خو تن دی وقت قیامت تے بس تن دا ختم جو جنت خو بیا سڑی برابر دے گی کوئی سب نشتا دے. او چی چالا دی رو جماعت ور کا بل ثواب سمر دے دا اغا چی سمر دا روجی ثواب و دمر استاشو دا اغا با نکمی نی سو خبری شوی زمارونو سو گورا یو خودی پا یو کجورو پا یو گوٹو بو پا یو گوٹ پا یو بانده ستا خودی گناہ ماف کئی او دا یو مرئی برابر ثواب در کئی او که پورا دی مول کو نو گناہ دی ماف شوا او دا رسول اللہ مبارک دا حوض کوثر او با بمتا دا خودی پاک در سمرا او دا آغا دا روجی برابر ثواب شو بعد خلق دا بل پر روجہ بانده روجہ ماتے نماتے یہ روی بیا زمان کمی گی نیک وقت ستا نکمی گی پیغمبر مبارک فرمائی ستا نکمی گی ستا برابر ثواب دا گوشو او بیا سوئی شہر اولو ہو رحمت اول رحمت تے دا تا ستا مابیل او دوی مغفرت تے او دریم دا اورنا ازادی دلی خواب پورے گا بیا در تاوی در ایک قسم بندگان دی یو اغا بندگان دی چی اغا در نیکان دی گناہ سر ننشتا لگا پیغمبران شو سر ننشتا یا گناہ شتا خو نیکان دی گناہ ریر لگا دی دا یو قسم شو پدی انسان داول ندخ پر خدای رحمت شروع شو رحمت شروع شو بیا دا خدای رحمت نبندی گی اول پی رحمت شو دا اول اول دا دبان دی رحمت شو باس ابندی گی نبیا او دویم اغا دی چی گناہ هم که یو نیکیم که دوارا اشتا نو دا لون بے لس را دی پا دبان دی رحمتو نو وریگی نو چی دمیان دا لس اونی تی نو خدای پاکی ماف کی وی بر او دریم سوک دی دی عفق من النار آخر ہو دی چی دا لس را دی رو دا شل و دیو نیسی او اخیری یو اشتم تور داخل چی و اغا و نیسی نو اللہ پاک دیم دا جہنم دور نانداد مالا سم قسم پا خدای اپکتانوی دا لوت می آشتا نو دیوی دا لوت دا مانا چرا چی دا خلق جیبون لوت کا دغا لوت ندے لوت دا مانا چی سوابونا لوت کا اگر سوابونا لیکن زمارونو بیاسوئی من خفف عن مملوکی فیہی آتقہ اللہ من النار کچا خبل زمیدار سرا امسایا سرا مزدور سرا غلام سرا وینز سرا اگا زمانا کی خم مملوک غلا کا وینز وا اس پاک دا ٹول داخل کا نو کر دے کلاس فور دے او اگوی سر دی گزارا وکلو کار دے پہ کم پچے رو جدا اللہ با دے سر تا جہنم دا ورنا دا مفتو کے بخنے میں آشتا خدا دا سی دل کجی پاسڑی باران وری گیو دے دے سر بل طرف تا کی نا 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 دا دا رحمت باران دے دا دا مغفرت باران دے دا دا جہنم نا اورت نا ازادی دل دی دینا با سر نا تا لیکن زمارونو سلور کسان نبخلی کی گی خواہ سلور کسان دا نبخلی کی لیلت القدر چکم اغشپا دا اغشپا دا چکم اشپا دا زر و میاش چود عبادت نبہتر دا او اغی کی او خاص قیم دی پا اغی خاص قیم اللہ دا ارچا دعا قبلی لیکن دا دید او لیلت النصف من شعبان دا شعبان پا پیند اللہ سم خدای پاکا دیر خلق دا اور نازاد دی لیکن دا سلور نبخلی کی سلور کم دی مدمن و خمرین چی ہمیشہ شراب سکی حضور پاک مبارک پاکی ہمیشہ لفظ را وستا سمت تب کہ یہ سلی شراب اس کے لئے بیادی توبہ وستا نا خیر ویس کے لئے مافی غمت توبہ وچے مدمن دے ہمیشہ شراب سکی دینا بخلی کی گی پر ہو جائے شکر دے الحمدللہ ندی گناہ نمون خلاص شد خدای پاک پر ندی نخلاص شد شکر دے اور دیر قمق الخلق دی چی غب اس کی دیر بے وقفان دے چی غب شراب سکی او نن سبا دا شراب نم بدل دی نم دا شراب دا خمر و تنوی نور نمونا ولا خلق بے خود دی نو یو دا نبخلی کی گی نمبر دویم سوک نبخلی کی گی عاقن لی والدے ہی نمور پلار نا فرمانا
دا مور پلار نافرمانه نه بخلی کی مور پلار سره خسلو روغه و سره وکي جوړه و سره وکي که چا د مور پلار خپای رمضان میاشت لګه توفه والا او ورشه د خزی ممنا خو د خزی د لاسه د مور پلار نه عقد کنه نافرمانه د خزی خپل حق دی د مور پلار خپل حق دی د خزی ممنا مړه چې دا مور پلار دی خپای او د خزی منی نو خپکی کنه نه د خزی بړوال خزا خو ټیک تا خو دومره هم نه کنه خد خپل حق شته کنه بس دی ډوډۍ ولا راوړه جامه ولا راوړه پیزار ولا راوړه ډاکټر لی بوځه مینه ورسره کوه محبت ورسره کوه هم درته ویل لیکن دا سیوا مې نه کوي نو خزې خیال به ساتي خو مور پلار به د خزې دپاره نه پرېږدي نو مور پلار که د چا نه خپه ولکه چې چا نه هم خبري زما دا بیان چې څوک هم اوري نن به دا فیصله کوو که خیر انشاء ډېر وایي یاره نو ما سره زیاتی کوي یاره نو زما ښځه نه ده خوښه دا کېږي چې د خواښې به انګور نه وي خوښه خو د انګور جبه پنځه ګزه ده نو ځکه به یې نه وي خوښه دا خو دې غریب او پسې پنځه میاشتې په کوڅو کې چکرې والی دي الله خوښه کړې ده پنځه میاشتې په کوڅو کې چکرې والی دي نو دا الله خوښه کړې ده او خامخا کور د دې دی چې انګور لاله او هغه ځان د کور مشر حسابي نو خواښې له قار وردي کوي یزوی زمو مانه دوی ولی قبضه کوي دا اور زمو استاد په دغه کې واغښ په لاسو کې واغښ ته نو خامخا انګور دی لګو گزاره کوي د خواښې سره او خواښې دې بې ځایا دغه نه کوي ګورې بعضې خواښیانې مسیغه څه ورته ویلې کېږي ابیا مې لیونی وي په تور ژمي باټینګړ غواړي نو هغه قصې د خواښې نه کوي ګزاره یاره خره بشیر جان خو له دې غم خلاص دی دې دې لا وایي ما ده ښځه نیک بخته شکر وباسا چې په دې غم خلاص دی جنت کې بدله خدای کا خیر ان شاء الله درکې ښا بشیر جان خځې نوم دی واغش کنه دا کونډې دي دا دا سر دې په واره دا چا چې کړي دوی نه تپوس کوا نو عقل له والدې دا په دې باندې بیان دته یو جوګو کوم ان شاء الله او دریم کم یو دی قاطع الرحم رشتہ ماتولو والا رشتہ ماتو بایکاټ تا سره دا ما بایکاټ تیر ورته وای او خدي ته سوای کتا دا ما دې رور سره بیا خبره وکړو دې کړه لاړې ته په ما طلاق هاي ته خدای دې طلاق به خو باز رور سره بیا رستو دې رغیدل نه کیږي بیا راشي را چې ما خدا خبره کړی وای اوس خو غیده نه کیږي سره سو مې زره سره سو اوس خو ما درې طلاق ویلې اوس بس کوم کما ما کر لاړې ته په ما طلاق کتر کر لاړې ته په ما طلاق کدا ارور دې پور ته پری خو ته په ما ته یار نو بس حکومت دا شیدونه مې نه دی خو غنی کدا مو حکومت یا طلاقیات به مې ټول د پړی باندې تړل او سمندر دریا کې مې ورته خزل زور شو ظالمان رور سره دې جنگو کنه خزل زور شو او بیا ټینګې دې نشي دلا دلا بیا ټینګې دې نشي نو کله یو مولا لذي او کله بل مولا لذي را ما دا خبره کړی دا نو مال خو سخت قار راځي کنه ما خو یو فروز کال مې یو دوسه پیړې واري بیا خپاو ما ماتا مرګری وی ځان له جنگ وری مې قار راځي کنه چې مفتو کې او پس اے دا ور دا ور ښا تیر ناشنا وا اخه زم راغلی و سړی مړه او سړی ته مې کتل داس یو بوتل غوندې و لکه دا منګه کوری نی دا قصه له منګه کوری غوندې دا ښا غا خون او دا ښا پوزې نیولې و او خزه خو خیر بورقه کې و او بلار د سره مراغلی هغه سره مرا نور رشتہ دارانه پس باندې و ته طلاق ورکړو خبره کوم وری دل نو تاسو مو اچا دون دورم وې دا سپیره مې پېشمنی لا پاسو چې پاسا یو دوړه کاته مونږ به مو کې او پېشمنی مو مو کې مونږ به مو نه یو ځل مې ولا आवाज ورک کال یو نی پکې دوه پکې تیر شو ما نم خبره یې چې ګناګار نشم وې دل ته په منبر نه استم ما پاسا کنه هو هو پاسا بیا ول عالم نه بخت پاسا پېشمنی وکا مونږ به وکې بیا را ته ها ها وکړل چې په دریم ځل لال لوی ښه ده د درې طلاق مې طلاق نو خوار چې پېشمنی نه دی پاسه یا ظالم دو رکاتو من لري پاسې ظالم منزل دی پاسې نو چې دی وی وی پس غلطي او شو نو چې مې سپېړ او چا تکړه کنه او خم مضبوط مې پدا کو کې او پاو یو دو سپېړې مې و مې چې ارمان دي چې اوس بخله کوی چې د مولا له ولې جو غزه جل پېښو غني په دا خخت مې در سره در باندې ګرځې دم تا خدای به خو باسي دې شکل ته دې و طالب وسو غزه دې
بس وہ اسے چل گئے میں ٹھیک سے چل گیا ایسے دانا دل وی لاٹھی برنس جوڑ کر دے پارشے خز مندلی دی پخذو قبر کاوے ولی دا طلاقان پخذو قبر کئی یاد سات زمانو خذو سر بظلم پر رمضان کی نکوے تم اوکلا خدا بے دینا دا قیامت پر استپوس کی خدا دینا نشی کولے اے خدستان دو گھنٹے مخ کے پاسی رشتیا ہوا ہے پاسی کا نہ پاسی ولے پیشمانی دل تیار ہے لوڑے دل پخی ترکاری دل پخی دو گھنٹے استان مخ کے غریب ابھی خشو پاسے او بیا پتام لوڑے اگری تو اوخرے وغا غریبا بانگ ہوئی ہو اگا بانگ نمخ کے لیا پاگا اخیری وقتی غریبا پیشمانی ہوئی تالا منڈے ترڑی ہوئی دارو روڑا ہاں والا اوبر روڑا ہاں دا واخلا مالگا زیادہ دا تا پیشمانی کی دا غخل وغا اوما دا دا پلان کی دی غی غریب بے خواتن و خام بخا کلا مالگا زیادہ کلا کمائی کلا غخ پخی کلا کچائی دو گے انتے تپاسا کنا تو پاسا کرنا پیشمندی لے وقتی تو کو پیشمندی لے ہم نشی پاسی دے بے غیرہ تا پزور دے پاسا ہی او غد دو گھنٹے دولی میں گھنٹے مخ کے پاسے دے لے دا غریب نو تالا پیشمندی تیار کی نو پیشمندی کی دربانی او کی نو تخمہ دے دار بے بڑا سننا کا کس پیرا مندم نکے او کنے ایک سالی بھی ماندے لے لارشی دا سا چلو کی دا منزو کی تو او دشے اگا غلو خی بینزی وایا اگر عرص جارو کی اگر بوچی خانہ موندی خوب لاغ نو چی بیات تا چیتا ڈیوٹے موٹے لدے نو تالا بیا سسٹم مستم برا برائی تا خو خمہ دے دار ڈڑے لولی نو غرمہ غریبا بیا پاسی نو ما شمان بیال قلع رہی اگویل ابام روڑے وقتی ما شمان دے بیال قلع رہی اگویل جامع بیال انزا اگویل وجودون بیال انزا نو ما خام توی پا مارو جا لگی دلی دا اگر ما کل پکاولی پخی ہو کل بلسو کل بلسو کل بلسو او بیاوت شریعت وی سکا کول پا شریعت کی در روجہ کی مکروحہ دا روجہ کی سکا کول سدی مکروحہ لیکن دکمی خد خاون کی غصاناک وی غصاناک نو آغا دا آغی دا پارا سکم کولی کی غریب حالانکہ سکا مکروحہ دا پر روجہ کی لیکن خواون غصاناک و سکم کولی سی نو وقتی غریب تیاری شروع کی نو ما خام تال روجہ ما دے تمخ کیو کہ اگر غریب رستو کی نو چی روٹے اخری نو تخم دے دار یا منسکڑی یا نا یا تراول تلی یا نا غریب لگی غلوخی بیا بینا تو لو رز دا غریب پدے کی تیرہ چوہ پدے کی رشتیا ہوا ہے دا خد دا قرآن شریف تلاوتم کئی تاخوے نہ کوئے پا دے کہ اگوی چی پیشمانی ہو کی تحجد ہمو کی اور سپیرز ہمو سڑی چی دی سار ماندلہ نہ دی پا دے کہ تراویم نکے برستن بدان دا پاس راوا چے غریب لگی یک اخبر تراویم کی اخبر منزون ہم کی نو خود صلح ظلم بنا کرو جاتے بنا کرو قاتع و رحمے او بیات ماما سر اروانا ترسر اروانا دا سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویچ کل رب العالمین دا مخلوق پیدا کل دا سلی رحیمی ورہ لو اللہ تے مضبوط التجاو اخذ بحق الرحمن لفظ را گلے دے مضبوط التجاو کلا اللہ تے مہمہ سوے سکے وی اللہ زما بسکی گی وی چے سوک تا ختمائی زبے زان نہ لرے او چے سوک ستا خیال ساتی دا سلی رحیمی درشتے زبے زان سرے ہو جائے سلی رحیمی خیالو ساتے روانی یو بسر پرشتو کے مکوے بیکارٹ مکوے او دادا عدل بدل رشتے مکوے دیر آگلے دی زور زم کدی زمانتا پوستا نیر آگلے دی نوال دین ندیر آگلے کواتا سلمن قطع آگا اگر سلی رحیمی ختمی تی وسر مختم ہوتی وسر آگا نو داد دو کار بکو انشاءاللہ نن او چی سوک او ریغی دی ماسر ہوئی چی کد چانا مور پلار خفی او دی پنا جیز دی پا جیز دی مور پلاری پنا جیز دی بڑا گاندی نن بو سر روغا کوئے خواہ تو فتحا جرگی میں کوئے تو فتحا اپوالی ولیو سے خوکی وستا سر کے دے سجدنا اسی دمینے ور ترغاونو زا اے ماما نور بندتا رکو سجدمن ہے او بلدا چی چاپ سلی رحمو کی روانی دی نو دا کشر دی مخیشی او مشر دی ورشو مافی دی تیو گواری دا رمضان میاشتا ورد وادی نقبلی کی مغفرت دی نکی گیچی دا کارو نکے او سلورم سوک دی مشاحین کینے والا بغض والا نفرت والا یاو کینہ دا یاو اغا کینہ چی اغا سختا کینہ یاو دشمنی پاکی راشی آن یاو خبر دا بعض وقت یاو سلی دا چی امال خوللی نو اغا سرے پڑکی لگ بغض را دی یاو سلی یاو ظالم پا یاو سلی ظلمو کی نلکی را دی اغا خیر دے یو مسلمان سرکینہ ساتل
یو مسلمان ته کوشش کول چې ضرر وته ورسوم، یو مسلمان ته داسې کینه چې دشمنی ته خبرې رسے د ده نه قبلېږي. دا سلور سیدو نری زمارونو دا دی با پورا خیال ساتو خواه دا دی نبا یو مور پلار سر جوڑا باو که که خیر انشاءاللہ سیلہ رحمی که دا چا ختمی دا ما گورا چا خورا سر بد کردی کئی دی بدا دا آقا خدای تا اسپارا دا لبا خدای پاکی در تر کئی او درم شراب خوشو کردی نیشتا و کسو کیس کی تو باری تیو باسی او سلورم مسلمان سر دی مکینہ نساتی بغض دی نساتی دا سلور خبری شو او اللہ چھے سمرا بیماران دی پا دی مجمع کی دی یا پا کورونو کی دی یا پا اسپتالونو کی دی اللہ طول لروح صحتونا ورکے اللہ طول لشفا ورکے خدای ایوب علیہ السلام لدی بیدارو شفا ورکڑے وان منگ لو زمونگ مریضان لدی بیدارو شفا ورکے او چھے سمرا مریضان دی اللہ مرستا پلاس کی دی را وسلم ستا پلاس کی دی او ختم ولم ستا پلاس کی دی اللہ تا بیماران لدی شفا ورکے او منگ دا ہر قسم ساحرین و سحر نو ساتے خدای دا کوڑگرو دا کوڑونو نمو ساتے سر دا بالا بچا او دا جناتو دا شیعتینو دا انسانانو زرن نم سر دا علی اولاد پا حبن و امان کیو ساتے طول جمع خدای او بخی منگل دا رمضان دا روجو دا عبادتون توفیق راکے دا گناہ نم نفرت پیدا کے دا سلور قد گناہونو کی دینام خدای امن و امان نصیب کے او خدای روح صحتونو سر عبادت توفیق راکے دا ختمونو دا ذکرونو توفیق راکے دا تراوو دا ختمونو توفیق راکے الحمدللہ ما تیرا جمعہ پا ختم بیان کرو نو دیرو جمعاتونو کی ختمونو شروع شوی دی الحمدللہ دیرو کی شروع شو او بیام داوے ما چی ختمونو شروع کے خواہ او کسو نشی کولی ناری دانا وی چیرا خلق نو دری گی ما ویلی امخ کے بس آغا دی خپل خیر دی پناستا کئی یاد نرازی خنورو لرکاورد دی نجوڑی گی ختمونه شروع کے او دروازم یو یو سپارہ تلاوت چ کوي دیر شروع دی ها یو سپارہ خامخا کوي یالا پنادر نه وردی سورہ اخلاص ته وای الله راضی کے چې تاسو دروجه ختمیږي چې وستا سو خدای پاک بخلیه کا خیر ان شاء الله الله دې معاف کی الله دې مردگان چې سمره وفات تی زما مور او پلار او ترور او دارنګ استاسو به الله ټول دې مغفرت نصیب کی دروجه مبارکه میاشت الله دې وبخي او چې سمره زمونږه کشر کل نوجوان الله دې دیندار کی الله دې صالحان کی او چې څوک د الله پلار کې کم ځای کې لګیا دی بر سر فکر دی کافرانو سره او دشمنانو سره خلق لګیا دی جهادونه کې الله دې کامیابی نصیب وګرځولې کې او خدای پاک زمون پر وطن کې امن او امان راولي دا دعا کې چې پر وطن کې الله امن او امان راولي زمون د عمل خدای د فتنو افتونو نو ساتي او له د قران پر نظام باندې آباد کی او رب العالمین زمون د ټول ملک او پاکستان حفاظت وکړي د ادارو د عوامو د جمعاتونو ټول رب العالمین حفاظت نصیب کی دا چا پر لکه چې حاجتونه دی پروردگار وته پوره کی صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی و صحبه.